د مګپ یعنی که رټا یعنی که فیکټس باره کې به زه د خپل سټوډنټ ته بله یو سټوري وکړم. کوشش کوئ چې لرنینګ ځان ایوایډ کوئ، لرنینګ زده کوئ او د مګپ نه رټې نه ځان کوم دی هغه بچ کوئ. ولې چې رټا یو خو ټایم ویسټینګ دی، بل دا چې هغه به د یو ټایم بینګ لرنینګ وي، ګنټه 2 ګنټې 3 ګنټې ذهن کې تصویر پروت یا تصویر چې بیا ذهن نه لاړ شي بیا اسم نه یو سټپ کې نه خطي سټوډنټ نه خلی بیا هغه ته پته لګي چې پروسس کوم ځای نه شروع شوی دی. انټرسټینګ سټوري ورته وکړم تاسو به رټې د مګپ او د لرنینګ فرق به تاسو محسوس شي، نقصان او فایده به خپله بیا ذهن کې ډیسایډ کړئ. پخوانۍ زمانې یو خبر را پخوا یو دوه ملګري وي، یو ملګري سعودي ته لاړ شي د کار روزګار پسې، بل ملګري زمیندار یې کلي کې پاتې شي. پخوا به د خط او کتابت دا سلسله به وه، د چا خوال احوال تپوس خلک چې بهر لاړه مسافري به کړو نو خط به راتلو، لیټر به راتلو. د ملګري چې لاړ شي څه وخت پس 2 3 4 میاشتې پس دا یو لیټر رولیږي، لیټر د خپل ملګري نه رولیږي. دا ملګري ډېر داسې خوشحاله شي، ما دا ملګري د سعودي نه چې کوم دی نو هغه ما پسې لیټر را لېږلی دی چې دی د څه لیکلي وي. دی خپل ژوند کې غمجدار یي، انپړ یي، دی په ټول کلي کې وګرځي خو دته څوک میلو نه شي، دته څوک دغه خط پړاول ول څوک میلو نه شي، ډېر خفه شي. بیا خوا کې بل کلي کې یو ماسټر صاحب وي، هغه لاړ شي او ورته خط پړو کې یا خط کې د ملګري د حال احوال باره کې تپوس کړي. ډېر زیات خوشحاله شي، ګوره دغه ملګري ځان لر زما حال احوال تپوس کړي څوک او لیکل مې کړي او ماسټر صاحب هغه د زمیندار ته وایي. زمیندار ډېر خوشحاله شي، دې زړه کې تهیه وکړي چې زه به خپل ځای دا نه لکه پړه کوم چې هغه کم از کم ما ته خط پر ملګري ویلی شي. د استاد سره خبرو کې استاد ته وایي چې استاد زما یو ځای دی، زه به هغه تا سره کړی یم، هغه دا نه پړه لیکه قابل کړه چې هغه ما ته کم از کم دا زما ملګري خط راځي چې هغه ما سره خط ویلی شي. استاد ورته وایي ټیک ده خو ما ته به پکې څه فایده وي، ما ته به څه راکوي، نو دی تاسو یو غټه میخه درو بس ډېر وشي لاړ شي. دا زمیندار خپل ځای راولي، د استاد سره کښېني او ختمه دی ما ته پرېږدي، ختمه ته پرېږدي. هغه چې کوم دی نو هغه ماشوم هغه په میاشت نیمه کې دا نه ټرین کړي چې خط پړاول هغه زده کړي. میاشت نیمه تېره شي، دا ماسټر صاحب هغه زمیندار به استاد ټرین شو، د وخت پس هغه ملګري بیا خط راشي، دا زمیندار ورته چې بس ټرین شو راشه په ځای خط پړاولی شي. زمیندار چې خپل ځای په خط پړاول باندې وګوري ډېر زیات خوشحاله شي، هغه له چې کوم ځای میخه ورکړي استاد یې او ډېر خوشحاله شي. د وخت پس بیا هغه ملګري ورته یو خط رولیږي، دی ټول کلی راجمع کړي چې راشئ کلي والا تاسو ته خو داسې یو کس نه و چې ما ته خط پړو کړي، زما ځای ما ته زما د ملګري خط پړاوی. خط کلوشي دوی چې خط کلو کړي نه خط ته ګوري، دی ورته بچې وایه که نه، دی ورته ګوري بچې وایه که نه، دی ورته ګوري، دی ورته لکه خط وایه که نه بابا ما له خو خط نه راځي، ما له خو صرف هغه خط راکړم چې ما ته استاد ښودی. ځکه استاد بیا خط راټه کړي وي، چې استاد بیا خط راټه کړي وي نو هغه ته صرف هغه خط ورځي، بل که خط راته میلو شي ورته نه ورځي. نو پلار ډېر پریشانه شي چې دا زوی مې چې کوم دی نه ټایم ورته ضایع کړو، میخه مې رالاړه او زوی مې کوم دی خط هم نه شي کړی، کلي مخکې به د کلي والا په مخ هم شرمېده. دغه مثال د رټې وي، رټه چې کله موږ په ټیوروم کې لګولي نو موږ ته صرف هغه ټیوروم راځي که هغې کې څه فیکټس وغیره څه نمبر وغیره چینج شي یا موږ ته یو سټپ یې نه خلي به مخکې نه شو تللی. دا یو بهترین مثال دی د رټې والا لپاره، لرنینګ لپاره. کوشش کوئ چې تاسو د یو شي لرنینګ وي او لرنینګ لپاره د هغه کنسپټ بیسک زده کول ضروري وي. تاسو له بیسک درځي یو کنسپټ باره کې د هغه پروسس باندې پوهئ، تاسو بیا تیوروم نه چې هر قسم کنسپټ وي، هر قسم چې کوم دی هغه ټاپک تاسو په یې باندې مکمل پوهېږئ. والسلام.